د لکی اف ام 88 د فیسبوک باندې ګرانو کتونکو السلام علیکم. دا وخت مونږه په ضلع بنو کې موجود یو. د بنو ښار نه جنوب طرف ته یو علاقه یادېږي چې نوم یې اکرا دی او دغه اکرا کلی علاقه چې کوم دی دا یو ډېر ژور تاریخ لري. ویل کېږي دا چې د اکرا علاقه کې دلته کې د نن نه څه د پاسه 2000 کاله مخکې یو قام یو قبیله راغلې وه، دلته آباده شوې وه او بیا دلته یو ډېر لوی ښار علاقه او کلي جوړ شوي. بیا دغه کلي کې دغه علاقو کې چې کوم خلک دلته کې اوسېده د هغې بعض اعمال داسې و چې هغه الله تعالی ته ناخوښه شو او الله تعالی په دغه کلي علاقه چې کوم د اکرا په نوم باندې یادېږي دلته کې چې کوم دی یو عذاب را نازل شو. د دې چې کوم مقامي خلک دي هغې وایي چې د خپلو مشرانو ته موږ ته دا تاریخ مخې ته راغلی دی چې دا ځمکه اورېدلې ده په دغه قبیله باندې په دغه قام باندې او بعضې دا وایي چې نه د بره نه د الله تعالی قهر په دې علاقه خار او په دغه څومره د 4 نه 5 کیلومترو پورې تقریبا د علاقه پرته را په دې باندې د بره نه عذاب راغلی دی او دلته چې څومره کلي څومره ښارونه آبادو هغه نیست و نابود شوي دي. دا وخت موږ سره د اکرې کلي جمیل خان بابا موږ سره موجود دی او دوی وایي چې موږ د خپلو نیکونو نه غوړ نیکونو نه چې کوم تاریخ موږ ته مخې ته راغلی دی نو هغه هم هغې وایي چې یاره تقریبا د نن نه څه 2000 کاله مخکې دلته یو داسې قوم آباد چې د هغې اعمال الله تعالی ته ناخوښه او بیا د دغه اعمالو په نتیجه کې چې کوم دی دوی باندې د الله تعالی له طرفه یو عذاب را نازل شو او همدغه یو تاریخ لري چې دلته دا ځمکه اورېدلې ده او یا دوی باندې د بره نه دغه عذاب چې کوم دی هغه را نازل شوی دی. اوس هم که چېرې تاسو دا غونډې ووینئ او دا ځای ووینئ نو دې کې ډېر آثار داسې دي چې دلته کې کویان باقاعده شته، دلته کې کمرې چې کوم دی هغه آثار د کمرو د کورونو د ښار هغه آثار دلته کې موجود دي. جمیل خان بابا چې کوم دی موږ سره دلته کې موجود دی او دوی به موږ ته د دې اکرا چې کوم دا کلی او کومه علاقه وه کومه ښاریه وه او دا دلته نیست و نابود شوې ده په دې حوالې سره به موږ د دې نه دا تاریخ اخلو او ستاسو تر غوږو ته به در رسو. جمیل خان بابا السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا راته ووایي چې یاره دا کوم علاقه چې کومه ده اکرا او دا کوم تاریخ تقریبا نن نه د پاسه 2000 کاله مخکې یو زور تاریخ لري. خلک وتی چې دا غونډې ده خو دا غونډې نه وه. یو وخت په دې ځمکه داسې و چې دلته کې ډېر طاقتور خلک او باچیان خلک سرداران او د خپل وخت چې کوم دی هغې به ځان ته سوې هغې آبادو خو اعمال داسې وشو چې الله تعالی ته ناخوښه شو او دا ځمکه په دې باندې واوړېده د الله تعالی په عذاب کې راګیر شو. دا که موږ وګورو نو دا زموږ لپاره هم چې کوم دی یو نصیحت آموز دی، یو نصیحت دی چې یاره څوک بد عمل کوي د هغې به همدغه حلي. تاسو ته د خپل پلار د طرفه د نیکه د طرفه څه داسې تاریخ یاد دی چې د دې مختصرا دلته خو به موږ ګرځو تاسو به موږ ته بیا باکې دا دغه ځایونه هم ښیي ګرانو کتونکو ته چې کوم دی هغې ته به هم چې کوم دی موږ هغه ځایونه ښیو. جمیل خان بابا چې کوم دی د هغه ځای نشاندهي به موږ ته کوي، مختصرا تاریخ وکوي بیا به په دې ډیری باندې ورخیږو دغه کلی دا ښار به ګورو. خو دا میر ته خپل پلار ویلی دی، اخته بیا میر نیکه ویلی دی، داسې اخته بیا خپل مطلب چې پلار ویلی لکه دا خبره داسې موږ اورېدلې ده او خپل د پلار د خولې نه د مشرانو د مطلب چې خولې نه چې دا داسې واقعات شوې ده چې دا ډېره بدي وه. د تقریبا 4-5 کیلومتره فاصله باندې دا ایریا پرته وه او په دې کې مطلب ده چې غیر مذهب خلک استېدل او مطلب ده چې د هغې وختري پکې کوله. خو لکه وخت 2000 سال نه مخکې دا واقع شوې ده لکه موږ ته د خپل پلار د خولې نه موږ دا اورېدلي دي چې وایي چې دا علاقه وه او دا استېدل او دوی مطلب چې به یو بچراو د دغه چې کوم سردار و د دوی مشر د هغه چېرې هغه نه تپوس کړی دی چې لکه مونږ داسې یوه اسپه چې لویه کړو لویه کړې مې دا خپل اسپه او چې دا زه خرڅه کړه که ځان ته یې وساتم. ټولو سی فیصله ورکړې ده چې نه دا چې خپله ځین په کېږدوې مطلب چې خپله بیا ښه ده بیا خو خپله چې راغله دی بیا ده نه دا غلطي شوې ده چې بیا هغه بیا ده چې کومه غلطي شروع کولی هغې نه بعد لوړې منډې کړې و هغه تقریبا 4-5 کیلومتره فاصله باندې منډې کړې و دا یې پسې و لکه دغه نه پاسه نه قهر پر نازل شو
او دا غضب پر راغی. دا راته وایي چې تاسو دلته کې اوسېږئ او ظاهره خبره چې په دې ځای کې تاسو استوګنه دا ګرځېدلي به هم وي څه داسې اثار ستاسو مخې ته راغلي دي چې او یاره دا 2000 کاله مخکې چې کوم دی دلته آبادي وه دغه خلکو استوګنه څنګه وه دا هېڅ اثار ستاسو مخې ته راغلي دي کتلي هم دي؟ یاره هو دا اثر خو دا دی چې دا تقریبا په 2002 پورې انګریزان راتل دلته هغې د لیبرټري د ریلوې روډ باندې چې کوم د دې چې دفتر و بیا دا کویانې پکې مطلب دا چې ښکاره کړل یو کوی دا دی هلته به ورځو او یو دوه کویان هلته دي چې هلته په دا لوړې پاس سایډ باندې کمرې دي خو هغې وایي چې موږ ته دغه دې کودرې د دغه خټې نه موږ ته دا سرت مې چې 1200 سال خو به دې تېر شوي دی نه مخکې چې دوی څومره یعنې 1200 سال خو چې دوی خپل ښکاره کړل 1200 کاله خو دا کنفرم دي خو د دې نه زیات دي کم نه دي لګا که زیات وي چې موږ نه راپسې څه موږ نه راپسې کار کوو خو دا څلور کاله راغل خو دې نه بعد به دوی رانغله دا طالبانو د وجې نه لکه دوی بیا وهېدل چې کومه منصوبه وه نو هغه کومه منصوبه وه لکه تقریبا یو کال یې کار وکړو بیا د 300 کاله یې پسې ښکاره کړل داسې ده چې 1200 سال سعودي پکې لاړل خو دې نه بعد به دوی بیا د جنګ د وجې نه رانغلل او کاڼې مطلب چې دې دا چې موږ مخکې پسې ځي داسې څه څیزونه ستاسو ته ترلاسه شوي دي چې داسې او یاره دا آبادي وه ښار و دلته خلک اوسېدلي دي ستاسو پکې مینتلي دي یاره جي هو دې کې بوتان میلاو شوي دي دې کې سونا میلاو شوې ده په دې کې جي دا ډبې ني پیسه دا میلاو شوي دي لکه تقریبا ډېر سامان پکې جي میلاو شوی دی او لکه نور پکې پاتې دی اوس حکومت په باندې ولګوله څوک مطلب چې پکې کودای نشي کولی مخکې د کودای خلک پکې کوله او بوتان شته پسې جي غمیان شته پسې پاشه بوت وي مطلب چې خپل شکل جوات وي او لکه څیزونه جي هر شی شته لکه د بچی سامان شته پکې خو لکه مقصد دا چې چا قسمت وي ځکه به ملګري تاریخ څه وایي مشران څه وایي ستاسو چې دا ځمکه اورېدلې ده که د بره نه پې په دې باندې عذاب راغلی دی؟ خو جي مشرانو خو دا دوه خبرې کړي دي چې دا خبره کوي چې دا پاسه نه غضب پر راغلی دی او یو دا خبره چې اکویان جي اکوی خو رانک شوی دی مخکې ولاړ و چې کمر شوی چې هغه نشان دا منو چې دا الټه شوې ده خو لکه چې الټه شوې ده او بیا غضب پر راغلی دی لکه دا دوه خبرې کوي لکه الټه شوې هم د ځمکه او بیا پې نور غضب پاسه نه چې قهر پر نازل شوی. جمیل خان بابا زه به دا چې کومه غونډۍ ده دې کې به هغه کویانو له هم ځو او بیا هغه کوی له به هم ځو چې د هغې اثار دا معلومیږي چې دا کوی دلته چې څنګه ځمکه الټه شوې ده دغه شان هغه کوی هم الټه دی. جمیل خان بابا وایي چې د هغه خو اوس چونکې موجود نه دی خو لږ ډېر اثار د دې شته بیا به ګورو دا ډیری چې کوم دی وخت په وخت به د جمیل خان بابا نه مونږ د دې ډیری نه ده بلکې د دې ښار اکرا چې کوم ښار و کوم کلی و کوم علاقه وه د دې تاریخ به د دې نه پوښتو نو راځئ چې د دې ننداره تاسو ته موږ ګرانو کتونکو دا وخت موږ په اکرا علاقه کې موجود یو او دا اکرا علاقه د نن نه څه د پاسه 2000 کاله مخکې دا یو ښار و لوی علاقه وه او دا په 15 کیلومتره دا خورا پرته علاقه ده او ویل کېږي دا لکه څنګه چې د پروګرام په شروع کې تاسو ته موږ ویلې چې دا نن چې دا تاسو ګورئ او دا کندرات دي او دا غټ غټ سلي تاسو ګورئ نو دا غرونه نه دي دا غونډۍ نه ده بلکې دا یوه ښاریه وه یو کلی و یو علاقه وه او یو قبیله یو قام چې کوم دی هغه دلته کې اوسېده او د خپلو اعمالو د وجې نه چې کوم دی هغه نیست و نابود شوی دی. ډېر زیات که تاسو ګورئ ډېر آثار دلته کې موجود دي هغه به هم تاسو ته ښیو خو دا وخت مونږ چې کوم دی په ځمکه ځکه ناست یو چې دلته کې په هر ځای کې که تاسو ګورئ دا مختلف قسمه د لوښي پخوا که تاسو کتلي نو خورین لوښي چې کوم دی هغې کې به خوراک څښاک کېده او په ډېر زیات ګڼ تعداد سره چې کوم دی دغه ډکرې چې کوم دی د خورینو لوښو دغه ډکرې مونږ ته میلاویږي د دې نه ظاهرېږي دا چې دلته کې ډېره غټه آبادي وه او دغه آبادي چې کوم دی د خپلو اعمالو د وجې نه دغه نیست و نابود شوې ده.
ګرانو کتونکو دا وخت مونږه په اکرا علاقه ښار کې موجود یو او دلته کې چې کوم د دې تاریخ چې کوم مونږ ته کوم معلومات رارسي هغه تاسو ته مونږ درکو که تاسو دا دیوال وګورئ د دې دیوال لمبایي تاسو ګورئ بیا د دې چوړایي تاسو ګورئ نو د دې نه دا پته لګي چې دا د څه د پاسه 2000 کاله مخکې چې کوم دی دغه آبادي تېره شوې ده دلته کې باقاعده چې کوم دی خلک اوسېدلي دي او دلته کې یو قام پاتې شوی دی یوه قبیله پاتې شوې ده دا قبیلې باقاعده مشران دلته پاتې شوي دي د هغې آثار باقاعده چې کوم دی دلته کې موجود دي دا ډېر لوی غونډی چې تاسو ته ښکاري دا غونډی نه ده دا صرف یو دیوال دی چې دا اوس د ښار مین دیوال دی که دا چې کوم دی په منځ کې دیوال دی دا یې پته نه لګي ځکه چې خواوشا تقریبا دا په 15 کیلومیټره د دې نه لا زیاته چې کومه دلته کې علاقه ده دا په دې باندې خوره وره دلته کې پرته ده خو څه دیوالونه داسې دي چې هغه اوس هم هماغه شان په خپل حالت چې کوم دی هغه بالکل برابر ولاړ دي دا وخت موږ سره زموږ چې کوم موږ سره مرسته کوي دلته کې او د اکرا د دې ښار حوالې سره چې کوم دی هغوی موږ ته معلومات راکوي د دوی سره به خبرې اترې کوو جمیل خان بابا دا غټ تاسو موږ وویل که دا غونډی ده یا غر دی دا خو دیوال دی د دې په اړه باندې څه معلومات تاسو ته شته جی خو معلومات یې دا دي چې خو دا خو مخکې چې دا 3 غونډیان ولاړ خدای پرې ده تقریبا یو دا او یو د میانس کې دا بل او په دې غونډې کې چې دا کویایو نشان دا جوړ ولاړو موږ ورته راتلل خلک به راتلل چې په چکر باندې به یې کته لکه دا 3 غونډیان موجود وو او دا اوس دوجي کمه شوې ده ډېره مخکې چې ډېره چیږه اوچته وه او دا خلک به راتلل او موږ به ورښکاره کولو دا کویای ما پکې لیده د دې نه موږ منل چې دا واقعي چې دا اکرا چې کوم دا غضب پر راغلی دی او مطلب چې او الټه شوې ده صحیح او پاسه نه غضب پر راغلی دی او لاندې نه مطلب چې الټه شوې وه ګرانو کتونکو که چېرې تاسو په تاریخ باندې لږ نظر واچوئ نو بیا چې څومره ښارونه آبادۍ د هغې تاریخ که تاسو ګورئ نو هغې کې که تاسو ګورئ نو یا به د هغې دروازې چې کوم دی هغه به سلامتي یا به د هغې دیوالونه چې کوم دی سلامتي او پخوا به داسې و چې کله ښار یا علاقه چې داسې مخصوصه علاقه به وه نو هغې نه به ګیر چاپېره چې کوم دی د هغې د حفاظت لپاره دیوالونه ووال او بیا به په هغې کې دروازې چې کوم دی هغې ولګولې نو چې کله به ماښام کېده نو د هغې نه پس به دغه ښار دغه علاقه چې کوم دی هغه بندېده دلته د اکرې چې کوم د علاقه ده کوم ښار دی دلته کوم آبادي وه نو دوی هم د خپل ځان محفوظ ساتلو لپاره غټ غټ دیوالونه چې کوم دی هغه وهلي دي دغه شان دی دیوال سره یو کوې هغه کوې چې هغه د پروګرام شروع کې تاسو ته موږ ویلي چې هغه کوې به تاسو ته ښیو هغه همدا کوې دی صرف څه لږ ډېر آثار چې کوم دی لکه څنګه چې جمیل خان بابا ویلي چې څه لږ ډېر آثار د دې کوې دلته موجود دي خو بارانونه کېږي او د بارانونو پس چې کوم دی چونکې دا علاقه چې کومه ده دا خاورینه علاقه ده او دا دیوالونه چې کوم دي نو دا پاخه نو پاخه دیوالونه ونه د هغې د وجې نه هغه بارانونو سره دغه دیوالونه چې کوم دي هغه نړېږي کله موږ دوی سره د جمیل خان بابا سره خبرې وکړې نو دوی وایي چې کله دلته د ترهګرۍ نه مخکې دلته به سیلانیان راتله د بهر ملکونو نه باقاعده دلته کې هغې په دې باندې کار هم کړی خو چې کله بیا ترهګري دلته کې راغه د هغې نه پس چې کوم دی نو بیا نه سیلانیان راغلي دي او نه حکومت چې کوم دی هغه دې طرف ته توجه کړې ده نو راځو به اوس په ګورو تاسو ته هغه ځایونه به تاسو ته ښیو د دې ښار د دې اکرې کلي د دې علاقې چې دلته څه د پاسه 2000 کاله مخکې دلته هغه آثار موجود دي هغه کمرې موجودې دي هغه به هم تاسو ته ښیو او وخت په وخت به د جمیل خان بابا نه د دې په اړه باندې معلومات هم ترلاسه کوو نو اوس داسې کوو د دې کلي د دې علاقې د دې ښار بره غونډۍ ته خیجو او ګورو چې بیا نظاره کوو چې یاره خواوشا د دوی دلته چې کوم دی څومره آبادي پرته وه او دا په څومره کیلومیټره باندې خور ور دا ښار د علاقه پرته ده ګرانو کتونکو دا وخت مونږه د اکرې چې کوم د ټولو نه لوړ ځای دی
ټاپ ځای دی هلته موجود یو او د جمیل خان بابا هم سره موجود دی د دې علاقې اوسیدونکی دی او د دې اکرې چې کوم اکرا کلی دی علاقه ده ښار دی د دې ډېر ژور تاریخ دوی سره شته او دوی نه وخت په وخت مونږ معلومات هم کوو جمیل خان بابا دا وخت چې په کوم ځای کې مونږ دلته موجود یو نو دا دې ته څه وایي دا کوم دغه څه وایي مشران څه وایي چې یاره دا کوم دا لوړه ځای دی ټاپ ځای دی دلته مونږ ودرېدو نو دلته کوم کورونه که نه دا د هغې لپاره یو خاص مخصوص ځای و دا حاجي موږ ته خپل پلار دا ویلي دي اخته خپل میز نیکه ویلي دي داسې مخکې لکه سټپ باي سټپ پوش در پوش دا خبره کېږي چې دا د بچوی تخت دا و دا تخت و په دې په بده کې بچي بچا استېده او بچا مطلب چې نوره لکه بچی به کوله په دې باندې نو نوره هبدي به سره 4-5 کیلومتر او دې شی بچاو او بچا په دې کې پاتې کېده او دونه د خپل حکومت چلو هغه کمرې کوم ځای کې چې تاسو وایئ چې یاره دلته چې کوم هغه سیلاني راغلي وو او بیا دلته کې هغې باقاعده د هغې نشاندهي هم کړې وه نو هغه کمرې معلومات شته ته کمرې خو جي دا نه دا مخکې د لړۍ په وړه باندې د لچیان چې پکې ولاړ دي په دې کې جي کمرې وې تقریبا 18 فټ کودایي کړې وه لوی لوی تیږه خان دیوالونه او 2 کمرې پکې ښکاره شوې او سره غرونه چې کوم د هغه موجود وو لکه نشان نقشې مکمل پوره و خو دا جنګ د وجې نه جي دوی نه راغلل یعنې مخکې جي مې په خپله کتلي وو پوړۍ به ورته لګولې دا پوړۍ نه دا به کوزه ورلاندې به په دیواله باندې به لګولې او دا مې جي خپل کتلي صحیح ګرانو کتونکو دا وخت چې مونږه د اکرا چې کومه کلی او کومه علاقه وه د نن نه څه د پاسه 2000 کاله مخکې دلته ډېر په ګڼ تعداد سره آبادي وه یو قبیله یو قام راغلی او دلته آباد شوی و غټ غټ ښارونه و غټې علاقې وې کلي د تقریبا د 15 کیلومترو نه زیاته چې کوم دا علاقه ده په دې باندې دغه دلته کې دا ډیرې موجودې دي دلته کې باقاعده یوه باچهي تېره شوې ده یوه سرداري تېره شوې ده طاقتور خلک چې کوم دی هغه دلته پاتې شوي نن هغه تخت باندې چې نن خاوره ده په هغې باندې نن مونږ ولاړو تاسو دا ننداره ګورئ چې غیر چاپېره که تاسو زموږ په شا باندې تاسو ګورئ نو هلته هم څه 2-3 کلي داسې دي چې هغه ښکاري هم د دې په شان دي دغه غونډۍ چې کوم دی هغه جوړې شوي دي او دلته کې چې کوم دی دغه غونډۍ جوړې شوي دي هغه هم د دې آبادي د دې علاقې یوه حصه پاتې شوې ده ګرانو کتونکو دا اکرا کلی دی علاقه هم دا ښار هم ورته ویلی شي او دا یو ډېر لوی تاریخي حیثیت لري دا وخت مونږه په دې کلي په دې ښار کې موجود یو چې هر طرف ته ګورې نو غټې غونډۍ دي او دیوالونه غورځېدلي دي او بیا که لاندې تاسو ګورئ نو د پخوا که تاسو کتلي خاورین لوښي ډېر زیات استعمال شوي دي د هغه خاورین لوښو ټوکړې چې کوم دي هغه زه به دا وایم چې په منونو خو نشم ویلی خو په دړو باندې چې کوم دی که دغه لوښي دغه ټوکړې راغونډې کړي نو کم به نه بلکې زیات پوي دا وخت د دې علاقې یو اوسیدونکی چې کوم دی هغه مونږ سره دلته موجود دی د دې اکرې کلي دی او بیا د خپلو مشرانو نه څه ډېر څه اورېدلي دي بلکې دلته کې چې کوم د آثار قدیمه کوم خلک راغلي وو کوم ماهرین راغلي وو هغوی سره دې کار هم کړی دی نو څه لږ ډېر معلومات دوی سره هم شته د دې حوالې سره د دوی نه تپوس کوو چې دوی سره کم معلومات دي چې هغه مونږه تر ستاسو در ورسوو السلام علیکم جی وعلیکم ښه ستاسو نوم څه دی ما نوم شفیع الله ده ښه شفیع الله وروره دلته تاسو کار مار دی دغه کې کړی دی دغه کې مونږ 8-9 سال کار کړی دی که نه په دا کې به مونږ کار کوو لکه جلۍ مې ورته لګولې په دا جلۍ کې به د حقیقونې مری غمیانو دا ډیکې مری سیکې دا سامان به پکې واته لکه کوڼ یول دا بتون متون شول دا به پکې وتله دا ګډیوې مډیوې پکې ووتلې د اډیکې نه سامان جوړ کړو لکه اډیکې نه هغه اډیکې نه سامان جوړ کړو هغه ډیکوریشن ویرو خپل لیکایي وې په شوي وه والیکایي چې کومه لیکایي په شوي وه لکه هېڅ وخت شی سیک یا نشي پکوای په دغه کې چې کوم سروي شوي یا سروي نن سبا وخت شوی سیک نه به شو وګو که نه لکه دا سامان میش په شو غوښتو د لار بار خلک ورتل لکه پېښور نه ورتلو امریکې خلک ورغی بیا دا سامان ممان دی وړو د هغې څه دلته چې هغې کار کولو څه به وي د دې حوالې سره به داسې زوی لکه په یو زوی به یې نقشه وکړله که نه به په هغې میز لاسو ته پټه کودایي لونده وکړله به هغې نه بعد دې وویل چې دا سیل کړي باندې کړي به میش پلاستیک په وغړو و زوی مې دفاع کړ به مې په بل زوی شی چار سټارټ کړه
چې پاشه څه سامان مامان ودي خو په پیدلو مې شته خو دومره تجربه مې ونه وه که نه بې واقع سامان ودي جمع کوو لکه چې مې څومره سامان ودي لکه جمع کوو بیا دا دی یو ډبه به چک کوو خو نېره مې شته څه معلومات نه و چې دوی په دغه شي باندې څه کولو څه پیدا وی ونه حاصلوله. ګرانو کتونکو د رور خبرې تاسو اورېدې دلته د آثار قدیمه چې کوم د بهر ملکونو نه بهرني کوم ماهرین او غیر راغلي دي دلته کار کړی دی باقاعده چې کوم دی دلته نقشې اچولي دي دوی ورسره کار هم کړی دی او هغوی دغه دوی وایي چې یاره د هغې د خولې نه موږ د اورېدلي چې یاره د 2000 نه کم نه دی بلکې څه د پاسه 2000 کاله چې کوم دی د دې آبادۍ وخت شو وخت په وخت ګورو تاسو ته به ځایونه هم ښیو او بیا به هغه کویانو ته هم ځو او بیا د دې کلي د دې ښار د دې علاقې چې کوم یو ډېر تاریخي حیثیت لري یو ډېر جوور تاریخ لري د دې نورې حصې به چې کوم دی هغه تاسو ته ښیو نو راځئ زموږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو دا وخت مونږ د اکرا چې کوم یو ډیر جوور تاریخ لري او څه د پاسه 2000 کاله مخکې دلته یو ډیره لوی آبادي تېره شوې ده یو قبیله راغلې وه دلته آباده شوې وه او بیا دلته کې چې کوم دی یو سلطنت یو بادشاهي د ځمکه باندې کړې ده او بیا دلته د څه اعمالو د وجې نه دا ځمکه اوړېدلې ده او د الله تعالی عذاب پای باندې راغلی دی نو دلته مونږ اورېدلي دا و چې دلته په مختلفو ځایونو کې دا هغه هغه وخت کویان چې کوم دی هغه هم موجود مونږ مخکې لاړو مخکې هلته کې یو 2 کویانو خو چونکې حکومت چې کوم دی هغه کویان اوس بند کړي دي د یو کوی آثار چې کوم دی هغه دلته موجود دی او دا هغه کوی دی چې دلته کې شفیع الله خان روډ چې کوم موږ سره موجود دی د دې علاقې دی دې کوی کې د خپله هم کار کړی د سره به په دې حوالې سره خبرې کوو یو کوی د دې علاقې د دې کار د دې ښار چې کوم دی دغه یو کوی آثار چې کوم دی هغه موجود دي. السلام علیکم شفیع الله خان. وعلیکم السلام. شفیع الله خان دا راته وایي چې دلته کوم دا کوی دی دې کې تاسو کار کړی څومره فوټه تاسو د لاندې تللي وئ؟ یاره خو په دې کې مونږ یو 9 سل فوټه کار کړی و او کار سامان به پکې واته خو کم به پکې راته که نه لکه مرۍ وي دا واړی واړی سامان به پکې راته و لاندې بیا نه شوی پکې تلای ځکه چې ژور و ډېر چې دی به 3 فوټ شي 4 فوټ شي به نوره به مونږ ته معلومات نه کېده نو څه داسې ښه سامان و پکې د ګاډي وې پکې وتلې مرۍ پکې وتلې د وړه لکه وړه جوهرات به پکې واته داسې غټ شی نه ده پکې راغله چې مونږ ووایي چې داسې غټ شی پکې وړوکه سامان به پکې راته خو په دا کې به دا توره ایره وه لکه توره نه ځکه توره ایره به وه پکې که نه به مونږ په جلۍ چڼوله نو به سامان پکې کاته. صحیح. اوس هم خلک وایي چې دلته کله باران وشي نو ډېر زیات خلک راځي او دلته چې باران وشي بیا د مونږ ول کسان د کړاسي د هغو په شریږي د مرۍ وکارې میندی خو څوک 2 میندې کې څوک 3 میندې کې څوک 1 مینده کې لکه دا سامان په شمیلاوي هماغه قیمتي مرۍ قیمتي چا 2000 کې ماتي چا 10000 کې ماتي چا 15000 په لکاوي کې ماتي خو چې چاته پاته ولګيږي لکه دا شای خو قیمتي ده کنه خو چاته پاته نه بیا چانه په 1500 یې سي چانه په 1000 یې سي دا وړ کې په شریږي چې باران وشي به دا شای په شوغوري. صحیح. جمیل خان بابا تاسو هم د دې اوسیدونکي دلته کې چې کوم دی د دې اکرا چې کوم ښار او کوم علاقه وه د دې ډېر تاریخ تاسو سره شته یو کوی خو دارې نو دې علاقه کې څو کویانو څه وایي مشران څه وایي؟ یو کوی جیدا دی چې د تاسو ته معلوم شي او 2 کوی جیدا دی په دې باندې یا انګریزان چې کله واپس تلل چټې کړه بیا په دې پلاستیک لاندې ورته واچول او بیا ټکټر په وارو مطلب چاواري کړه پټ کړی 2 عادي یو دا دی چې یو هلته دی هغه کوم چې تاسو ته مې نشان ښکاره کړ یا خو چې پله نه دی او یو بل هلته چې کوم تخت دی که نه تخت سره چې لاندې خلکو ته په پلیار کې دی هغه 18 فوټ والا چې هغه پلاستیک اچولی دی هغه بند کړی دی انګریزانو بند کړی دی. صحیح. دا څلور یو د تقریبا 15 کویان چې موږ خپله ولیدل. صحیح. ډېره مهرباني. ګرانو کتونکو تاسو کتل چې نن مونږ تاسو ته د بنو علاقې د جنوب طرف ته د بنو ښار نه جنوب طرف ته چې دا
اکراہ علاقه ده دا یو ډیر جوړ تاریخ لري. د دې تاریخ چې څومره معلومات مونږ ته دلته کې د دې علاقې خلکو چې کوم دی راکړه هغه مونږ تاسو ته وړاندې کړه. دلته اوس هم ویل کېږي دا چې کله باران وشي نو ډیر زیات زرګران داسې دي چې هغې راځي، ماشومان داسې دي، پوهه خلک داسې دي چې هغې دلته راځي او د دې ځای کې بیا دغه مرۍ او دغه کوم سره زر دي، دغسې قیمتي کم کاڼي دي، هغه پکې بوتان دي پکې، هغه پکې راوځي او هغه چې کوم دی هغه بیا دی وړي او هغه بیا چې کوم دی هغه دی خرڅوي. دا علاقه چې کومه ده دا ځای چې کوم دی کوم چې تقریبا په 5 کیلومترو باندې خور پروت ځای دی نو دلته کې د دې علاقې د خلکو هم غوښتنه داره چې دا 2000 کاله مخکې چې کوم دی دا یو ډېر لوی تاریخ لري، دا د اهمیت وړ علاقه ده او بلکې پکار داره چې حکومت پاکستان چې کومه محکمه ده آثار قدیمه چې دې طرف ته چې کوم دی دهانو کې د دې نه باقاعده چې کوم دی د دې حفاظت لپاره په حکومتي توګه باندې حکومت له پکار دی د دې علاقې خلک هم چې کوم دي عامولت چې کوم دی هغوی هم دا مطالبه کوي چې دا چونکې یو تاریخي ځای دی لکه چې څنګه په ملک کې نور ډېر تاریخي ځایونه شته او هغې ته حکومت توجه ورکړې ده او هغه ځای چې کوم دی پای باندې کار کړی دی او هغه ځای ته اوس سیلګري راځي، د هغه چې کوم دی سیلانیان راځي، د هغې تاریخ چې کوم دی د خپلو علاقو ته خپلو ملکونو ته وړي. نو دغه شان د دې عام ولس چې کوم دی د دې اکراہ علاقې د هغوی هم دا مطالبه ده چې حکومت دې طرف ته هم توجه کی او د دې د حفاظت لپاره چې کوم دی کوټلې اقدامات وکړي. ګرانو کتونکو د یو بل دغه شان د تاریخي ځای سره به بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضري کو. اوس د لکی اف ام 88 ټول ټیم ستاسو نه اجازت غواړي چرته چې ښاد او آباد اوسئ. د لوی الله پامان.